السلام علیکم، هاي گای، هاو ار یو، واتس گوینګ آن؟ زه نن تاسو ته په یو بل کلاس کې حاضر یم. تاسو ته ما په تیر کلاس کې ویلیو ګرامر پارت 6 کې، پارت 6 کې ما تاسو ته ویلیو چې زه به تاسو ته بل کلاس جوړوم په ایډجیکټیو باندې. هم دا کلاس زه تاسو ته نن په ایډجیکټیو باندې جوړوم چې ایډجیکټیو څه ته وایي. ایډجیکټیو یعنی هغه الفاظ، هغه ټکي، هغه ورډز کله چې د یو ناون یا پروناون، تاسو ته ما ناون او پروناون ښودلی وو. که هغه کلاسونه تاسو نه کتلی نو هغه به هم زه تاسو ته په اینډ کې په سکرین باندې ورکړم. تاسو ناون وګورئ، پروناون ځان پی پی کوئ، نو بیا بدلته په ایډجیکټیو باندې ښه پیږئ. خو ایډجیکټیو هغه لفظ وایي چې هغه د ناون یا پروناون په باره کې څه خوبي بیان کړي، د هغې یا ښهوالی ښودلی، د هغه ناون یا پروناون، یا یې د هغې څه خرابوالی ښودلی، یا یې د هغه ناون یا پروناون څه تعداد ښودلی، یا یې د هغې څه مقدار ښودلی، نو هغې ته په انګلیش کې ایډجیکټیو وایي او په پښتو کې ورته صفت یا خوبی ویلی شي. اگزامپل کې ورته ګورئ، مثال کې ورته ګورئ. علی از اے پیٹ بوائے، علی موٹھا الگ دے، یعنی علی تیار الگ دے، علی از اے پیٹ بوائے. پدی کی چکم پیٹ راغلے دے دا ایڈجیکٹیو دے، یعنی دا دا موٹھا دا فار راغلے دے، دا دی علی خوبی بیان کرے دا، نو دا ایڈجیکٹیو دے. ہی از این انٹیلیجنٹ بوائے، دیکھیے دا وی ہی از این انٹیلیجنٹ بوائے، آغا ذہین الگ دے، نو دا آغا منگا علی تا وی دے دا پارا آغا چکم دے ہی دے، نو دا ہی خوالے بیان کرے دے چی آغا انٹیلیجنٹ دے، نو انٹیلیجنٹ دے کی کم چی دے دا ایڈجیکٹیو دے، یعنی خوالے خودلے دا آغا، نو دا ایڈجیکٹیو دے دا پروناؤن پہ بارہ کرا گلے خی پروناؤن دے. دس از اے نیو بک، دا یو نوے کتاب دے. پدی کی چکم راغلے دا نیو چکم دے، دس از اے نیو بک، دا نیو پکے ایڈجیکٹیو دے، دا دی کتاب وضاحت کرے چی دا نوے دے کا زور دے، نو دلتا نوے دے، نو دی کتاب وضاحت کرے دے، نو دا ایڈجیکٹیو دے. او په دې کې یاد ساتئ دا دس هم ایڈجیکٹیو دے، لکه اشاره کړی دی کتاب ته، دا هم ایڈجیکٹیو دے. ها بل سنټینس کې ګورئ، دیز آر اور شوز، دا زمونږ سپلای دی. دیز آر اور شوز، دا زمونږ سپلای دی. په دې کې چې کوم دا اور دی، دا ایڈجیکٹیو دے، زمونږه هغه ملکیت اخپلوالی ښودلی چې دا سپلای زمونږ دي، نو دا ایډجیکټیو دی. آی هاب ا لیټل ملک، ما سره لږ رنګې پی دي، نو دلته تعداد ښودلی دی، یعنی مقدار ښودلی دی چې لږ رنګې پی دي ما سره. آی هاب ا لیټل، دا لیټل چې کوم دی دا ایډجیکټیو دی، د پیو هغه مقدار ښودلی دی. I have 10 rupees، ما سره لس روپۍ دي. دلته دی کې چې دا 10 کم دی، دا ایډجیکټیو دی، ځکه چې د دې روپو مقدار ښودلی. I have 10 rupees، نو 10 څه شی دی؟ دا ایډجیکټیو دی. کایند آف ایډجیکټیو، د ایډجیکټیو قسمونه اوس وپیژنئ چې کوم کوم قسمونه دي د ایډجیکټیو، یعنی د خوبیانو کمې کمې خوبیانې دي، کم کم قسمونه دي، دا وپیژنئ. نمبر ایک چې کوم دا، هغه دی ایډجیکټیو آف کوالټی، یعنی هغه خوبی، هغه صفت چې هغه ذاتی، صفت ذاتی، هغې ته وایي ایډجیکټیو آف کوالټی. هغه لفظونه چې د ناون یا د پروناون
ذاتی باره کې راشي، د هغې په ځان باره کې راشي، د هغې خوالی یا خرابوالی ښودلی وي، دې ته وایي ایډجکټیو آف کوالټی. په مثال کې ورته ګورئ، اگزامپل کې ورته ګورئ، علی از اے ګوډ بوائے، علی یو ښه هلک دی، علی از اے ګوډ. دلته چې دا ګوډ کم دی، دا ایډجکټیو دی، یعنی د هغه علی په باره کې ښه صفت یې کړی چې دا ښه دی، نو د هغه ذات په باره کې دا راغلی ګوډ، دا ایډجکټیو دی. هی از ان هانسټ مین، هغه ایماندار کس دی، هغه ایماندار سړی دی. دلته دا ایماندار د هغه د پاره راغلی دی، دا هانسټ چې کوم دی دا ایډجکټیو دی. هی از ان هانسټ، هانسټ څه شی دی؟ دا ایډجکټیو دی. ها، دویم نمبر قسم چې کوم دی، ایډجکټیو آف کوانټیټی، هغه صفت یا خوبی چې هغه مقدار د یو څیز ظاهره کی، واضح کی، چې دی کم مقدار دی یا زیات مقدار دی، خو چې مقدار یې واضح کی. په اگزامپل کې ورته ګورئ، په مثال کې ورته ګورئ، آی هاف ا لیټل واټر، ما سره لږې رنګې اوبه دي، د اوبو مقدار یې ښودلی دی لیټل، لیټل دی دا ایډجکټیو دی. هی هیډ انف ملک، هغه سره کافی، یعنی پی دی، هغه سره کافی پی دی. هی هیډ انف، انف چې کوم دی دا مقدار یې ښودلی دی پیو، دا ایډجکټیو دی. دریم چې کوم صفت دی، کوم خوبی ده، هغې ته وایي ایډجکټیو آف نمبر، هغه خوبی چې تعداد ښودلی، یعنی شمار ښودلی، هغې ته ایډجکټیو آف نمبر وایي. په اگزامپل کې ورته ګورئ، آی هاف سکس روپیز، ما سره شپږ روپۍ دي، آی هاف سکس، دا سکس چې کوم دی دا ایډجکټیو دی. کوم ایډجکټیو دی؟ ایډجکټیو آف نمبر. تھری بکس آر آن دا ٹیبل، دری کتابونه په میز باندې دي، څو کتابونه په میز باندې دي؟ دری کتابونه په میز باندې دي، تھری بکس. دا تھری چې کوم دی دا د کتابونو باره کې راغلی چې دری کتابونه دي، تھری دا ایډجکټیو دی، یعنی تعداد یې ښودلی دی، دا ایډجکټیو آف نمبر دی. د ایډجکټیو چې کوم سلورم دغه دی، هغه دی ډیمانسټریټیو ایډجکټیو، یعنی هغه ایډجکټیو چې څه اشاره یې کړی، یو نوم یا د پروناون یا د ناون په باره کې څه اشاره یې کړی، نو هغې ته ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وایي. په اگزامپل کې ورته ګورئ، په مثال کې ورته ګورئ، دیس از مای چیئر، دا زما کرسۍ ده، دیس از مای چیئر، دا دیس چې کوم راغلی اشاره یې کړی هغه کرسۍ ته، دې ته وایي ایډجکټیو، ڈیمانسٹریٹیو ایڈجیکٹیو. دیٹ از ہر ہاؤس، آغا لکه دغه کور د هغې دی، دغه کور د هغې دی، دغه دپاره دیٹ راغلی دی، دیٹ از ہر ہاؤس. دیٹ چې کوم دی دا ایڈجیکٹیو دی، او آغا قسم دی د ایڈجیکٹیو کوم ته چې ڈیمانسٹریٹیو ایڈجیکٹیو وای. دیز آر آور بکس، دا زمونږ کتابونه دي، دیز آر اور بکس. دلته چې کوم دا دیز راغلی دی دا ایډجکټیو دی، او هغه قسم دی د ایډجکټیو چې کوم ته ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وای. دیز آر یور پینس، دا ستا قلمونه دي، دیز آر یور پینس. په دې کې چې کوم دا دیز دی دا ایډجکټیو دی، او هغه ایډجکټیو دی کم چې ته چې ډیمانسټریټیو ایډجکټیو وای. پنځم نمبر چې کم دا ایډجکټیو قسم دی، هغې ته په انګلیش کې وای پوزیسیو ایډجکټیو، یعنی پوزیسیو ایډجکټیو هغې ته وایي چې کم ملکیت، یعنی خپلوالی ښودلی یا قبضه ښودلی چې دا سیز زما دی، هغې واضحه کړي، هغې ته پوزیسیو ایډجکټیو وای. په اگزامپل، په مثال کې ورته ګورئ، دیس از مای بک، دا زما کتاب دی، دیس از مای،
دا مال چې کوم دی دا خپلوالی ښودلی چې دا زما دی دې ته ایډجکټیو وای او په ایډجکټیو کې دا هغه قسم دی د ایډجکټیو کوم ته چې پوزیسیو ایډجکټیو وای دیټ از یور پین دغه قلم ستا دی دیټ از یور کله دلته چې کوم دا یور راغلی دی دیټ از یور پین دغه قلم ستا دی دیټ از یور دلته چې کوم دا یور راغلی دی د دې ملکیت یعنی پوزیشن یې ښودلی دی چې دا د چا دی نو ستا دی دې باره کې راغلی یور نو یور دا ایډجکټیو دی او د ایډجکټیو هغه قسم دی کوم ته چې پوزیسیو ایډجکټیو وای یعنی پوزیشن یې واضح کړی دی دیز آر اور بالز دا زمونږ بالونه دي دیز آر اور بال دې کې چې کوم دا اور راغلی دی دی ته وایي ایډجکټیو او د ایډجکټیو هغه قسم دی کوم ته چې پوزیسیو ایډجکټیو وای ملکیت یې ښودلی دی یعنی ظاهر کړی دی چې دا زمونږ دی دوز آر دیر ډالز دغه ګوډ یعنی د هغو دي یعنی دلته دوز آر دیر چې راغلی د هغو دپاره راغلی دی پوزیشن یې ښودلی چې دغه ګوډیانې د هغو دي دې ته ایډجکټیو وای او د ایډجکټیو هغه پوزیشن ورته وای کوم ته چې پوزیسیو ایډجکټیو وای دا و د نن ورځې کلاس او انشاءالله بل کلاس چې مونږ کم جوړوو هغه به د ایډجکټیو په ډیګریانو باندې جوړو چې د ایډجکټیو کمی کمی ډیګری دي ډیګری آف ایډجکټیو تھینک یو سو مچ فار واچنګ اینڈ دس ویډیو تھینک یو ګډ بائے